يا صلي وسلم دائما أبدا حبيبك خير الخلق كلهم يكزم شستا ده حسن فبازار سو چاکی چشک میں اغکی خو ایمان
نبی داس انسان خوی کافر سو مسلمان نبی داس انسان خوی کافر سو مسلمان نبی چاہت جس میں حق کی ہو ایمان نبی داس انسان خوی کافر سو مسلمان نبی خاک کسی دم شکی وخوی حسی عاشقا ای خاک دکسی دم شکی وخوی حسی عاشقا خاک دکسی دم شکی مسلمان ہے یہ دنیا دا میرا نور
هي روس او تين او امريكيتي سبق والقرو بنريك دار سرو سرنا دادي هي خاي الزمن دادي وبندي ساني حقاني يدي خايف زمن دا خايف زمن دا دو بند ساني حقاني يدي جندي دي اسي شيخ صاحب دريس دا چار سدي دي تسليم نارا تكبير تاج تا ختم نبوت تاج داري ختم نبوت شيخ الهدي صاحب سنا جواب واړم ژوندې دي اوسي شیخ صاحب ادریس د چا سدي دا هم دعا د تاسو هم ما سره وایي ټیک ده ژوندې دي اوسي شیخ صاحب ادریس د چار سدي دي ای خایز زمون د دیوبند سانی حقانی دی خایز زمون د دیوبند سانی حقانی دی ژوندې دي اوسي صاحب دریس کا چار سدے دے جندے دے اسے شیخ صاحب دریس کا چار سدے دے خائف زمن دخپلے مدرسے نمانیے دے جندے دے اسے شیخ صاحب دریس کا چار سدے دے محدث کبیر دے او پدرس کے کمال دے جہالت سری عرض کی بل مشال دے کارا چشی نورا یا دا اختر دا میاش حلال دے تدی دور امام دا احادیث و قال و حال دے تدی دور پشیوخو کی بے مثل شان لال دے تدی دور پشیوخو کی بے مثل شان لال دے رام بین چاندیل رام بیل دیکھ چاندیل کرے ہم بلد بابنے دے جندے دے اسی شیخ صاحب دریس دا چار سدے دے جندے دے اسی شیخ صاحب دریس دا چار سدے دے خائف زمن دا دیوبند سانی حقانی یہ دے جندے دے اسی شیخ صاحب دریس دا چار سدے دے جندے دے اسی شیخ صاحب دریس دا چار سدے دے فصیح دے فصاحت او بلاغت خوی ایو حد دے یہ فصیح دے فصاحت او بلاغت خوی ایو حد دے پھر زوپ کل لڑے دا شخصیت دا رب احد دے غزالی زمان صاحب دا علم بسر حد دے بس ندی اعتدال دے دا افراد و تدریج حد دے دا دور پکت مو عبد کردار و باند رد دے دا دور دا شیو خستر گورو لا سند دے دا دور دا شیو خستر گورو لا سند دے دنڈو یو مشایخو دنڈو یو مشایخو استاد سرد قافلی دے جندی دے اسی شیخ صاحب دریس کا چار سدے دے معارف الحدیث کی شیخ دا علم انتہادا معارف الحدیث کی شیخ دا علم انتہادا باب دا مسانی تو کی طالب لرد کی آدا ہندہ سے مستدرک و مستخرج کی حکم یادا حسن زائد منکر موضوع سے تخائی والا دا تجوین او تعامل کی تجربہ
د دې دور دا فخر د دې دور دا شيوخ د شملې دې ژوند دې اوس شيخ صاحب دې ریسته چار صدې دې ژوند دې اوس شيخ صاحب دې ریسته چار صدې دې خالص زمون د خپلې مدرسې صاحب دی ریست چار سدی دی پگل دنر خور تغا دا علم سمندر دی ہی ارانا پی پختو خوا دا او پٹکی دا حش مدر دی دا شیخ سب حسن جان فانی دا علم پوڑا کر دی پٹو لپختو خوا باندخ کارا لگا دنور دی اللہ شمس الحق افغانی خوند کو ہر دے پٹکی دا شہزاد مولے سے خور پس مغر دے پٹکی دا شہزاد مولے سے خور پس مغر دے پمسن دے حدیث پمسن دے حدیث دا اکابرو دا پائی دے گندے دے اسے شیخ صاحب دی چار سدے دے جنگ دے اسی شیخ صاحب دی ریس کا چار سدے دے دلر بر طالبان تا رسی گی پتسکینوں دلر بر طالبان تا رسی گی پتسکینوں راہوں پساحب لکا دشات دو سری دے وقت کی سلیمان گلدی نگینا پتخ دے روایت او درایت کری شیرینا خوری کی تند غروتا چینے دا علم دینا خوری کی تند غروتا چینے دا علم دینا حقانی نومانی حقانی نومانی یاد دے صاحب دی ریس کا چار سدے دے جنگے دے اسے شیخ صاحب دی ریس کا چار سدے دے سراج الحق سراج استان کلا پرکی گی سراج الحق سراج استان کلا پرکی گی پشیخ سیب کلی کل کوے قلم پدے ادری گی پدا غسی ہستے خو کتاب نا ہم کرنے گی پخ پل ذاتی نور نور ویدا پگتا نو پڑی گی رنا دا حش نغر دا مجل سنو کی آگی گی پدا قسم شروع خو خو اسمان زمکن آزی گی پدا قسم شروع خو خو اسمان زمکن آزی گی کلام پدا سی خلقو کلام پدا سی خلقو دے دا خوند دا مزے دے گندے دے اسے شیخ صاحب دی ریس کا چار سدے دے خائف زمان دردے و بند سانی حقانی یہ دے گندے دے اسے شیخ صاحب دی ریس کا چار سدے دے گندے دے اسے شیخ صاحب دی ریس کا چار سدے دے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر